السلام علیکم و رحمت الله و برکات د شریعت ژغ رادیو محترم اوریدونکو دا دی یو ځل بیا ز استاد حکیمی د ثالث عمر د خبرونی په وړاندې کولو سره ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر سویم. خدای جو کی چې تیر اونۍ به مو په خیر او عافیت سره تیر کړی وي. د نن ورځې د خبرونی موضوع مو ده د عمر ثالث لزیږیدو تر ځواني مرحله. مولا محمد عمر مجاهد په 1409 هجری قمری کال کې چې له 1906 میلادي کال سره سمون خوري د افغانستان په جنوب کې د کندهار ولایت د خاکریز پولیسوالۍ کې دنیا ته راغی. د زیږیدو سیمه یې کندهار ولایت د افغانستان په جنوب کې واقع دی چې مرکز یې کندهار ښار دی او د افغانستان دوهم تر ټولو ستر ښار بلل کیږي. کندهار په سیاسي لحاظ د افغانستان یوه مهمه او مرتخیزه سیمه ګڼل کیږي. د معاصر افغانستان موسس احمد شاه بابا د خپلې واکمنۍ اساس په همدې ولایت کې ایښی و او له همدې ځایه د هند ماورا النهر او پارس پر خوا لشکرکشي کولې. تر هغه وړاندې د میرویس نیکه په مشرۍ د پاڅون مرکز هم کندهار و چې په پایله کې یې له افغانستانه د صفوي یرغل ټغر ټول او د افغانانو مستقل دولت رامنځته سو. د صفوي اشغال د محوه کولو او خپلواکۍ د اخیستلو له امله افغانان میرویس خان هوتک خپل ویاړمن ملي مشر بولي او د میرویس نیکه په احترامانه نوم یې یادوي. دغه راز هوتکي دولت چې د صفویانو له زوال وروسته یې څو کاله په افغانستان کې او ایران کې سلطه درلوده د اسلامي تاریخ یو ویاړمن باب ګڼل کیږي. کندهار د معاصر افغانستان لومړنۍ پلازمینه وه چې وروسته د تیمورشاه په دوره کې یې پایتخت کابل ته انتقال شو. د کندهار ښار شمال ته په 50 کیلومتری کې د خاکریز ولسوالۍ پرته ده. ملا محمد عمر مجاهد د همدې ولسوالۍ په چاهیمت قریه کې دنیا ته سترګې وغړولې. نوموړی د خپل پلار او مور دریم اولاد و. تر د دوی مشران خوندې او یو کشر ورور یې په ماشوموالي وفات سوی دی. د ملا محمد عمر مجاهد ټبر او کورنۍ. ملا محمد عمر مجاهد د پښتنو د هوتکو د قوم له تومیزي شاخ څخه دی. هوتک د پښتنو له مشهورو قبیلو څخه دی چې میشت اصلي سیمه یې د افغانستان په جنوب کې د زابل ولایت دی. څرنګه چې پښتانه بعضې وختونه د بېلابېلو اقتصادي او اجتماعي دلایلو له امله له خپلو اصلي مینو نورو ځایونو ته انتقال شوي دي، د ملا محمد عمر کورنۍ هم ډېر کلونه وړاندې د زابل ولایت څخه د کندهار خاکریز ولسوالۍ ته انتقال شول. د ملا محمد عمر مجاهد پلار مولوي غلام نبی صاحب د خاکریز ولسوالۍ د ناصرو په کلي کې دنیا ته راغلي. د ملا محمد عمر مجاهد نیکه مولوي محمد رسول صاحب او غوره نیکه یې مولوي محمد ایاز صاحب او له هغه پورته ابا او اجدا یې ټول د دیني علومو پوهان، ملا امامان او مدرسین وو چې د دیني علومو زده کړې، تعلیم، تدریس او امامت یې د ژوند اساسي مشغوله وه. د ملا محمد عمر مجاهد پلار مولوي غلام نبی صاحب د خپل پلار مشر زوی وو چې د مولوي محمد انور صاحب، ملا عبدالولي صاحب، ملا محمد حنفیا صاحب او مولوی محمد جمعه صاحب په نومونو یې څلور کشران ورونه درلودل. د دوی کورنۍ د افغانستان د اکثریت عام اوسیدونکو په څیر غریبانه ژوند درلود. په کندهار کې یې کوم معلوم جایداد، ځمکه او مالداري نه درلوده. د نورو علمای کرامو او طالبانو په شان یې په خپل غریبانه ژوند قانع و او د دنیا او مال د جمع کولو پر ځای یې ډېره توجه د علم او دیني خدمت خواته وه. ملا محمد عمر مجاهد په همدې علمي او متدین خاندان کې په 1409 هجري قمري کال کې چې له 1408 هجري شمسي او 1906 میلادي کال سره برابر دي وزېږېد. مور یې په قوم ناصره او د خاکریز ولسوالۍ د ناصرو د کلي یو متدینه او عبادت ګزاره مېرمن وه. ملا محمد عمر مجاهد ایله د دوو کلونو چې پلار یې د کندهار ښار ته نږدې د ډنډ ولسوالۍ په نودي کلي کې د یو مسجد امام سو او خپل کور یې د خاکریز څخه نودي کلي ته راانتقال کړ. ملا محمد عمر مجاهد د ماشومتوب د عمر درې کلونه همدلته د پلار تر سیوري لاندې تیر کړل، خو لا ماشوم و چې ژوند یې له ستونزو او درنو مصائبو سره مخ سو. د ملا محمد عمر مجاهد د خویندو، کشري، ورور او پلار د وفات صحنه.
د مولا محمد عمر مجاهد والده شریفه چې اوس هم ژوندۍ ده حکایت کوي چې له خاکریز نه کله د کندهار د ډنډ ولسوالۍ نودي کلي ته ولاړل نو دلته د ملا صاحب پلار امامت کاوه او له خپلو اولادونو سره یې غریبانه ژوند درلود. د دوی کورنۍ له پلار او مور دوو لوڼو او دوو زامنو څخه عبارت وه. د ملا محمد عمر دوه خویندې تر ده مشران وې او ورور یې چې شیرعلي نومېده تر ده کشر و. ملا محمد عمر په خپلو ماشومو خویندو ډېر ګران و او د ده پالنه به یې کوله، خو یو وخت په سیمه کې د خپرو شویو مرضونو له وجې یې خویندې یو په بل پسې وفات سوې، چې دا د څلور کلن محمد عمر ژوند کې لومړنۍ او خورا درنه ابتدا وه. مور یې حکایت کوي چې ملا عمر د خپلو خویندو په فراق ډېر ځورېده، ځکه چې د ماشومتوب په دنیا کې تنها شوی و. خو تر دې پیښې یو کال وروسته چې په ده کومه ابتلا راغله هغه خورا درنه او سخته وه. د ملا صاحب مور د دې واقعې حکایت داسې کوي: ملا محمد عمر د 50 کلونو په عمر و چې پلار یې سخت مریض سو. د ملا صاحب تر مولوی محمد انور صاحب دغه وخت طالب و او په کندهار ښار کې یې درسونه ویل. په دې ورځو کې د ملا صاحب کشر ورور چې د غیږې ماشوم و هم مریض و. د ملا صاحب اکا مولوی محمد انور راغی. د ملا صاحب پلار یې د علاج لپاره کندهار ښار ته بوت او د کور سرپرستی د ملا صاحب بل اکا ملا محمد حنفیا ته چې د ملا محمد عمر د مور رضایي ورور هم کېده فریښوده. څو ورځې بعد د ملا صاحب د کشر ورور شیرعلي مرض زیات سو. مور او اکا یې د علاج لپاره د کندهار ښار خواته روان کړ. دوی پیاده روان و، خو چې د میر بازار سیمې ته ورسېدل د ماشوم بدن بې حسه شو او سر یې د مور په اوږه ولګاوه. دوی چې د ماشوم دا حالت ولید بیرته کور ته راوګرځېدل. کور ته په رسېدو یې لیدل چې ماشوم وفات سوی دی. په دې ډول 50 کلن محمد عمر یو مخ تنها سو. د ملا صاحب اکا د ماشوم له تدفین وروسته کندهار ښار ته ولاړ تر څو د ملا صاحب د پلار پوښتنه وکړي. هلته چې ورغی هغه هم مریض و، خو له ده څخه یې د کوچني ماشوم پوښتنه کوله. دی یې له وفاته خبر نه کړ، بلکې له روغتیا یې ډاډ ورکړ. د ملا صاحب پلار چې په ښار کې د خپل طالب ورور سره په حجره کې اوسېده، څو ورځې بعد یې مرض سخت سو او ورپسې وفات سو. ورونو او نورو طالبانو یې تکفین او جنازه وکړه او د کندهار ښار د طالبانو په نامه مشهوره هدیره کې خاورو ته وسپاره. د ملا صاحب اکا ملا محمد حنفیا د خپل وفات سوي ورور کالي او پاتې شیان په څادر کې غوټه کړل. کور ته په رسېدو یې دا زړه ونه کړای سو چې د دې درانه مصیبت خبر د ملا محمد عمر مور ته واوروي، نو ځکه یې یوازې دغه غوټه د کور په دروازه کې کېښوده او لاړ. د ملا صاحب مور فکر کاوه چې شاید خاوند به یې روغ سوی وي او لږ وروسته به راځي، خو وروسته یې چې غوټه خلاصه کړه ورته معلومه سوه چې د ملا صاحب د پلار وروستۍ اغوستي کالي و. لنګوټه او صدرۍ پکې تړلي دي، نو په دې پوه شوه چې خاوند یې له دې دنیا رحلت کړی دی. په دې ډول له ټولې کورنۍ څخه یوازې مور او یو زوی ملا محمد عمر د یتیمتوب او بې سرپرستۍ له درنو غمونو او مصایبو سره پاته سو. وروسته د مصلحت په اساس د ملا محمد عمر مجاهد والدې شریفې نکاح د ده له اکا او پالونکي مولوي محمد انور صاحب سره وسول. د ملا محمد عمر د اکا لخوا د هغه تربیت وړاندې وویل سول چې د ملا محمد عمر مجاهد کورنۍ له پخوا څخه د علم او دینداری خاندان و. د نوموړي اکاګانو او نور نږدې خپلوان زیاتره د دیني علومو عالمان و چې د امامت او تدریس په چارو باندې بوخت و. دوی نه یوازې په خپل اصلي میشځای خاکریز ولسوالۍ کې د امامت او تدریس وظیفه ترسره کوله، بلکې د کندهار په نورو شاوخوا سیمو کې هم وخت په وخت دغه سپېڅلې وظیفه سرته رسوله. لکه څنګه چې د ملا محمد عمر پلار د امامت او تدریس د وظیفې د پاللو لپاره د خاکریز څخه ډنډ ولسوالۍ ته تللی و، اکاګانو یې مولوي محمد انور او مولوي محمد جمعه د کندهار په شمال کې د روزګان ولایت دهراوت ولسوالۍ ته د امامت او تدریس لپاره ولاړل او خپل یتیم وراره یې له خپلې مور سره یو ځای له ځان سره دهراوت ولسوالۍ ته بوتلل. کوچني محمد عمر له همدې ځایه د خپل اکا تر سیوري لاندې ژوند پیل کړ او د کفالت او روزنې چارې یې د عالم اکا مولوي محمد انور صاحب په غاړه وې. ملا محمد عمر مجاهد د ځوانۍ تر وخته د روزګان په دهراوت کې اوسېدی.
داو زموج د نن ورځې خبرونه. په راتلونکي خبرونه کې به د ملا محمد عمر د ماشومتوب د ژوند چاپیریال او اړوند مسایل ستاسو اوریدونکو ته وړاندې کوو. تر بیا شی چاری. السلام علیکم و رحمت الله.